اسلامی لارخوانه سیریالونو ډرامونه چې کمنګا زمنګ ټولنه بینن سبا مبتلا ده. هر غسل او سمین هر خ او بد ټولنه ته وړاندې کیږي. نو ته څه فکر کې چې ټولنه کې به بچی د دین سس دکی وړوکه ماشوم ته پانچ راخلی بل ماشوم وجنی وړوکه ماشوم چاړه راخلی بل ماشوم علالی چاقور او باسی بل وهی دای د سنز دکړه دای د دغه ناولو بی اخلاق فاحشو سیریالونو نه زموږ په تلویزیونونو کې سره واندې ټولنه بد دینه سبخ اخلاق زده د الله نه یرا د الله نه خوف فکر دی. زموږ ټولنه سبا د بد اخلاقی طرف ته روانه ده. ولې بد اخلاقی طرف ته نه ځي؟ شپه او ورځ ورته دغه شیان چالان داغې نه سزده کوي، داغې نه اختلاط، یو بل سره مینه محبت عاشقی، یو بل سره ناسته پاسته خنداګانې، د دینه د تیښتې چل، د دینه ازادي جنکۍ، د هغې سره ټوپکې په لاس توپانچې په لاس ښکته پورته کیږي. ولې دا جرأت ورکوي زنانه وته چې تاسو داسې کولی شئ، تاسو هم ټوپک استعمالولی شئ، تاسو هم داسې تښتېدلی شئ. دا چلونه ورخی په هندي ډرامو کې ټول عشقونه دي، او په ترکی ډرامو کې ټول جنگونه، او په هغې کې ټول هغه یو بل باندې ور اچول. د دې نتیجه څه ده؟ ځوانان بد اخلاقه کا، هغې په ټوپک او په توپانچه او په برچه باندې اخته کا، د هر یو سره ګوري په بډه باندې یو شی وهلې، په معمولي خبره باندې یو بل پسې راوباسي وهي. او جونې جنکۍ د هغې نه بد اخلاقي د سزده کی، د هغې نه بد اخلاقي د دغې یو بل سره د رابطې او د تعلق او په آخر کې د کورنۍ شرم چې ټول کورنۍ ورسره وشرمیږي. دغه د ځوانانو دپاره، خاصتا د هغه چا دپاره چې نوجوانان او مراهقین دي، دوی د غرب او د شرق د دغه سیریالونو نه متاثره شو، خپل کلچر خپل عنعنات خپل دود او دستور یې پرېخوسته او په شرق او غرب پسې روان شو. د هغې پیخې، د هغې سټایلونه، یختان د هغې په سټایل جوړول، جامې د هغې په سټایل جوړول، یعنی تاسو ګورئ چې نن سبا پخوا خو به دا وه چې یره د میک اپ دوکانونه به و د زنانو دپاره، اوس یې د هلکانو دپاره هم استعمالیږي. دا څومره وقاحت، بد اخلاقي او د شریعت نه لرېواله شو. اخر به دا ټولنه څنګه د اسلام نه دفاع وکړي؟ دا به څنګه د اسلام باندې غیرت وکړي؟ دا به څنګه په ننګ ناموس باندې غیرت وکړي؟ کلا وحاشا. که موږ غواړو خپل افغاني غیرت را ژوندی کړو، اسلامي غیرت را ژوندی کړو، اسلام کې غیرت دی، الله غیرتی دی، د الله رسول غیرتی دی، مؤمنان غیرتی، اسلام کې غیرت دی، خپل افغانان غیور قوم دی، غیرتی قوم دی، دغه غیرت د موږ نن سبا روان دی. زی موږ خوښ یو که ناخوښ یو، موږ په دې اوس پوهیږو نه، د دې زور هله موږ ته معلومیږي چې کله مو اخلاق فساد بد اخلاقی په اولاد کې پیدا شي. درې نوي یو څپه.